اسلام علیکم ملګرو، څنګه چللی؟ امید لرم تاسو ټول بخوي او د خپل ژوند په مزه کې بوي. نن چې کم دی، نن به زه تاسو ته ښایم تاسو یوټیوب ویډیو څنګه ایډیټ کولی شي. اے ټو زیډ به زه تاسو ته ښایم چې څنګه، مطلب ویډیو تاسو چې کم دی یوټیوب کې ایډیټ کولی شي. بعض نیم نیو کریئیټر راشي، هغه په دې سیزنو باندې بالکل نه پوهیږي. نو زه به چې کم دی تاسو ته اے ټو زیډ چې کم دی गाइड पर कौम बतासो और देदा पारा बतासता काई मास्टर व पकारीगी विदाउट वाटर मार्क. अगर लिंक पर चिकम दे बस डिस्क्रिप्शन के वर्क में नो तासो चिकम दलता ना लिंक पजरीत लेशे और डाउनलोड को लेशे. नो देदा पारा काइन मास्टर और ड्यू रिकॉर्डर पर पकारीगी دې لپاره زه تاسو ته چې کوم دی ښایم چې دا به څنګه مطلب استعمالوي. په دې چې هغه کې ډېر زیات آپشنز دي، نو زه ښه تاسو ته دا وښایم. دغه یو دی کاین ماسټر، تاسو ته زه دا پلی کوم. دا یو دا چې کوم دی وداؤټ واټر مارک والا دی. تاسو بیا یو ځل وګورئ، دغه کې خو به تاسو ته صحیح نه ښکاري. نو دویم چې کوم دی، زه تاسو ته ښایم ویډیو ایډیټر ریکارډر. دا مطلب ډېر زبردست چیز دی. نو موږ سره اوسئ، زه اوس تاسو ته ښایم چې تاسو به څنګه چې کوم دی ویډیو د کولی شئ، ایډیټ کولی شئ. نو تاسو سره بس ما یو ریکویسٹ دی، چینل چا سبسکرایب نه وي کړی چینل سبسکرایب کې، اور ورسره چې کوم بیل آئیکن دی هغه باندې هم کلک کې. نو موږ سره اوسئ. ښه دا جی چې کوم دی موږ راغو موبایل سکرین باندې راغلو. دې کې چې کوم دی اول به زه تاسو ته ډیو ریکارډر باندې پوه کوم چې ډیو ریکارډر کې تاسو څنګه ویډیو ایډیټ کولی شئ. دې ته بلاړ شو اور دا کم دا سیټنګ دغه دی. اوس دې کې دا ایډیټ ویډیو دا میرج ویډیو اینڈ امیجز، دې کې تاسو مطلب ډېر آپشن دی. دا فسٹ والا کې تبانی زه تاسو پوه کوم، او دا میرج ویډیو اینڈ امیجز دې کې تاسو تصویرانو نه ویډیو جوړولی شي، یا تصویر ویډیو مکس نه ویډیو جوړیږي. ویډیو کمپریشن دې چې کم دی، دې کې تاسو ویډیو کوالٹی کمولی شي زیاتولی شي. دیکھے مطلب تاسو سٹیکرز وغیرہ اور کولے شی وائی فائی ٹرانسفر دا بس اسی فضول دے. امیجز والا دا ما کوی دیکھے دا پکس آرٹ کی تاسو کوی بہتر ابوی. نو فرس کا وزلار ما دا یو ویڈیو دا دا ویڈیو دا دے بانی چیز سنگ لار ما نو دا ڈیو ریکارڈر دا واٹر مار پک تک کمی دا بچی ریموف کی جاسے. اس دا چی کم دا ٹریم دا غدی تاسو بھائی چی ٹریم سی شیوی ٹریم. اس دا ویڈیو دا 7 منٹ 29 سیکنڈ ویڈیو دا دا زا مطلب کمول ایشم. اس دا اگر ما دمرا دا ویڈیو پرے دا ایک منٹ ویڈیو پاتے شو، مطلب ستا مرضی دا چی دا ویڈیو تا سمر پرے دے. دا گورا 5 منٹ پاتے شو، دا گورا فل شو. سٹارٹ کی خطا کمول غواری ویڈیو دا سے مطلب کمی گی دا اے ٹو زیڈ دا پکیو گو رہتا سو. نو دا یو گیم پلے دا امنگ اس کے دا یو نیو اپ ڈیٹ راغ لے دے. نو دا سکے مطلب تاسو کو لے شی کروپ کروپ پانے خباسی تاسو پوئے گی، مطلب دا دین ہم سیٹنگ کو لے شی. اس دا زب کروپ کوم فولی وڑو کے کوم دا گو رہ پی ہی لارو. دوبارہ زدہ گو رہ دوبارہ اندہ کو لے شی کروپ کے چھے کمی تاسو دے کے سائزو نہ مولا پا دے حساب کتاب اور کول ہے شے دا کروپ کول دا نشتا دی. ایڈ میوزک دے اس زولا گوامہ دا ویڈیو نشتا دے نوزہ دے میوزک ہم دیتا ور کول ہے شے دا فرس کا وز دا یو میوزک دے
ميوزيك ما ولا ورکو دا سر کی ميوزيک شو دا آڈیو بچی کمی دا ورته سلوکو دا بم دمرا دا سر دا تاسو پر ڈیپینڈ دی تاسو ميوزيک کم دی نور کوي دا سبسکرایب ولا زین ابو نور کو چې کم دی نه گیم پلے سٹارٹ کیل تا نه بور ریموو کو دے بنے بکلک کے اور دا ڈیلیٹ بٹن بنے با پارا نہ کلک کے نو دا سے کہ بچے کمی دا ریموو شی ایڈ میوزک ایڈ سب ٹائٹل مطلب دا دے چتا سو پکے سلی کلے شی انفو پلیس زولی کم دا استا سو پر ڈیپینڈ دے چے کم دے نور کو نو دے دا پارا بچے کمی تا سو بدا فل لائن بدا غا کوے سمر پورے مطلب تاسو ویڈیوز دا غٹ کولیم شی تاسو پورے دا ڈیپینڈ دے دا گو رہے دیتا سم نوم تاسو اور کولی شی اور سب ٹائٹل بانی تاسو پوئی شی دے کے تاسو ویڈیو ڈیوریشن دا کولی شی غٹ کولی شی ٹائم حساب سرا اگر ضرورت پکی نوی دا فریمز وغیرہ دے کے ورکولے شے فیلٹر والا ورکولے شے ویڈیو تا دا گوری نو دے فیلٹرز وغیرہ دا پکی کی گی مونگا دانا کو تاسو پوئی کول ایمیج پکی ایڈ کولے شے اس پا ویڈیو میں اس کی تاسو ایمیجز چی کم دی ایڈ کولے شے اس دا گیم دا گا دے دا اس پا مینز دغه کین تاسو کولای شئ خو چې دا کله د لین فل راولی نو دا به مطلب دا وګورئ ګیم په ټایم کې ایمیجز په کې دغه کیږي نو دا به مونږ کینسل کړو سپیډ ویډیو ته سپیډ هم دغه کولای شئ 7 منټ مطلب ویډیو ته نو دې ته فل کې نو دا به نیم په نیمه به پاتې شي 3 منټ ویډیو پاتې شو نو داسې کې چې کوم تاسو کولای شئ روٹیشن ورته چینج کولای شي دا روٹیشن دی دے کے ویڈیو کٹ کی گی فرض کا داما کٹ کا دو زیا بنی مشی ویڈیوز نو ز ډیر کارونه په دی باندې کوم دینه بر کلر شو اوس په چې کم دے د غته بلاړ شو کاین ماستر هغه دادا چې ویڈیو چې کم دے میرر پکې نه کیږي ویڈیو میرر اس دا اس ویڈیو دا اس دا ویڈیو دا دی بانے بازا کلک کما دا دی بانے بازا اس دا سی کلک کما نو دے کے بار چی کم دی دغا گوری مطلب میرر پکی دغا کولے شے روٹیشن دا یو شے پل شے دا ار یو شیس پا آغی کشت دی خالی بس دے مسئلہ دا دا چی دے کے دا نکی گی دا گور اولپے شو مطلب سائیڈ چینج شو نو نور ار یو شیز چې کوم دی هغه ریکارډر کې تاسو ته ملاو شي تاسو وګوره سائیڈ مکمل چینج شو نو امید لرم تاسو ته به ویډیو انجوئے انفارمیټیو لګیدلی وي مونږ ته اجازه ترا کی د الله پامه